شیرونو یو غزلی چې سپوږمۍ ستا شانې ښایسته ده، خو دا تشبیه مبالغه ده. اوس ته چرې سحر نه شي، په زلفانو کې مې شپه ده، د تیارو حسن مې ولید، د تیارو حسن مې ولید، ستا د زلفو معجزه ده. مینه زای ګوري نه عمر، مینه زای ګوري نه عمر، زما خپله تجربه ده. لفظی کم نه غزلی ادو چې هم پای په رڼا هم په ښکلا مري، هم پای په ښکلا هم په رڼا مري، راز بیا بیا ژوندی کېږي په بیا بیا مري، او ځان سترګه چې د لمر کړې راوچت شي، ځان سترګه چې د لمر کړې راوچت شي، نو هله به د تورې شپې بلا مري، او منزل ته چې رسیږو نو یاران با، منزل ته چې رسیږو نو یاران با، لا څومره په دې لاره د وفا مري. او رښتیا ویل چې جرم وي هر ځل به، رښتیا ویل چې جرم وي هر ځل به، سقراط مري هم منصور او مسیحا مري. او تاریخ دی، روایت دی، تجربه ده، یعنی په دې درې وړو حوالو ثابته شوې ده چې تاریخ دی، روایت دی، تجربه ده، ماران په کلام نه مري په اسا مري. او ملګرو ملګرو کوکوفیان نه شوی په لاره، بیا ګورو به چې څوک په کربلا مري. او د زلفو په تیارو کې دې ژوندی دی، حیران یم هغه راز چې په رڼا مري. یو غزل به بل ووایم چې یو د زلفانو پیچ و خم خو نه دی، یو د زلفانو پیچ و خم خو نه دی، دلته یو کار هم د ژوند سم خو نه دی، او چې به چا سره شریک کړم زه، چې به چا سره شریک کړم زه، د مینې غم څه داسې غم خو نه دی. او یوې سپرلی سپرلی راټول په یو نقطه کشي هم، سپرلی راټول په یو نقطه کشي هم، یوې مسکا سره ستا سم خو نه دی. او بل څه دی چې د چا مدح قصیدې به لیکي، چې د چا مدح قصیدې به لیکي، زما قلم داسې قلم خو نه دی. او بل څه دی چې څرنګ به ټیټ شم یا به لار پرېږدم، څرنګ به ټیټ شم یا به لار پرېږدم، زما غرور د غر نه کم خو نه دی. او چرته چې سر پټیټیدوشي بولن، چرته چې سر پټیټیدوشي بولن، هلته ما اخی خپل قدم خو نه دی. او مقصد چې کله سوکړه کله باران په شیبو، کله سوکړه کله باران په شیبو، راز د هجر یو موسم خو نه دی. سلیم راز صاحب ته د دیر په خاورو باندې او د ادبي ملګرو د طرف نه د کوز دیر د تارکلی وایم، او ستړي مشي ورته وایم چې ده د خپل قیمتي وخت نه وخت ویستو او دی کوز دیر ته راغی، او مونږ ته چې کوم دی نو دا زمونږ د محفل ته خپلا ورته راغی، او دی د دیر او د سوات په دورو باندې دی، او زمونږ انشاءالله تعالی یو دوه تنه د ده په دغه کې بزي د ده سره د سواد په دوره کې او د بر دیر په دوره کې، نو ده ته دیر ته په راتلو باندې هرکلی ویم، او ده ته بلنه ورکوم چې دی یو څو دغه زمونږ سره دا رنګینې ماښام چې کوم دی نو د دوی په دغه سره ښایسته کړي.